رنگ دی بیداری غواړي دښمن راو چې څنګه څنګه دی بیداری غواړي او د تاریخ پاڼو کې خالق باندې خبري دسیو د تاریخ پاڼو کې خالق باندې خبري دسیو د خوشحال خان د گجو خان د ابدالین وسیو د تاریخ پاڼو کې خالد باندې خبري دسیو د خوشحال خان د گجو خان د ابدالین وسیو او د غزنوی غوندې بادر او مړنین وسیو د پښتني د بنگلو شرنګ د بیداری غواړي د پښتني د بنگلو شرنګ د بیداری غواړي دښمن راوتې څنګ په څنګ د بیداری غواړي او موږ وایو امن خوشحالي او ورورولي دی ویدل موږ وایو امن خوشحالي او ورورولي دی ویدل ژوندي مخصوص وزیر شلواري افریدي دی ویدل موږ وایو امن خوشحالي او ورورولي دی ویدل ژوندي مخصوص وزیر شلواري افریدي دی ویدل او پړ چنار تلوانا کې خوشحالي دی ویدل د ثوابه خاور کې ننګ دی بیداری غواړي ګولمن سي د ثوابه خاور کې ننګ دی بیداری غواړي دښمن راوتې څنګ په څنګ دی بیداری غواړي د ثوابه خاور کې ننګ دی بیداری غواړي او دښمن راوتې څنګ په څنګ دی بیداری غواړي بنو کوټ کې کلی کلی ګلالي اوسيږي بنو کوټ کې کلی کلی ګلالي اوسيږي د باجوړ ممند سیمه کې خبري اوسيږي بنو کوټ کې کلی کلی ګلالي اوسيږي د باجوړ ممند سیمه کې خبري اوسيږي او د مردان غيږه کې د مينې دیوږي بنو کوټ کې کلی کلی ګلالي اوسيږي د باجوړ ممند سیمه کې خبري اوسيږي د مردان غيږه کې د مينې دیوږي اوسيږي او تحصیل لاور بهار تنگ دی بیداری غواړي تحصیل لاور بهار تنگ دی بیداری غواړي دښمن راو ته څنګه پسند دی بیداری غواړي نن د پښتو د بقا جنگ دی بیداری غواړي دښمن راو ته څنګه پسند دی بیداری غواړي بس کینو ډیره مننه ده کډی نه ملګری راغلی دي ډاکټر نوید صاحب راغلی دي هغه ډیره زیاته مننه ده دي دینه ډیر ملګری دي بخنه غواړم توجه ورکوي شاعران را دي دي برانډه کې کوم ملګری دي مهرباني کوي خبرې مکوي د میډیا کې څوره ملګری دي ټول مننه کوم یو جهان مننه کوم ډیر محترم موږ سره په دې مې پل کې د ما ډیر خپل ملګری د ما دوی ملګری د ټلویزیون قربا پر ریډیو باندې قربا او په کډی کې مشاعري کوي ډیر مننه د شهرو ممان کوم شهرو ممان را سره ناشته اي تفاص کوم کې راشي او د موکي مناسبت سره تو شعرونه وایي خبرې وکي او ما سره دغه دی یوټیوب کې دې ډیره مننه کوم شهرو ممان سي ته لا پینو پلا کوي بسم الله د ویر واس بدهر کور هر کلال نت لے د ویر واس بدهر کور هر کلال نت لے کاش شدا باز باز خلق د دنیا نت لے او خبر دې چې ستاد تو سره بسا هم کلا نزار ته چې بي خي زمون د خوان نت لے ویر ویر زیات مننه کوم د ټول راتلو ملمنو یو درخواست په کومه خپل یو د کې دې ته وام بیا نو لوید یوسف زئی صاحب د محفل صدارت کوي او دانش صاحب مشر میلمه دی که د خبرو خبرې نو په ټوله دنیا کې چې څومره پښتانه دي نو لوید صاحب زما دا سوچ دی په هغې کې د ټول نښې خبرې نو لوید صاحب کوي که وایس آف امریکا ده که وی ټي دی که پی ټي وی دی که مشال ریډیو دی که د دنیا هر ځای کې د پښتنو خبرې هغې یې نمایندګي کوي نو زما به دا خواست دي چې خبرې زه دې خپل هم نه کوم ملګری دې خبرې نه کوي که په نظار څنګه چې سایجان صاحب وایي چا لیک کړی هغه دې وایي او شاعري ده نو موږ په خپل یو کتا یا یو یو غزل وو دانش صاحب دی نو هغه که موږ درې ګنټې اورېدل غواړو نو هغې سره کلامونه نه ختمېږي او ماشاءالله حافظه دې خدای دې ژوندی لري ډېره ده وایي زما د فکر د رشتې په سر لالی یاره زما د فکر د رشتې په سر لالی یاره د ولس په غم غمجن وي ولی یاره زما زړګیا مون دې داسې هیرولې نه شو اے د یارانو محفلونو کې ژوند دی یار او زما د زار کو چرته هم داسې خاموش نه وو زما د زار کو چرته هم داسې خاموش نه وو چې د مرګ بد بلا په داسې چل کړي دي داستا یاران سینه کې کوم ستا یادونه لري نو داستا ذکر په هر ځای په هر محفل کې دې ډیر زیات بدونه کوم مننه زه خیرون ډیره زیاته
ډیر ملګری را سره زبم شیرونه وام او ډیر خوخه ملګری دی تاسو آرام سره کینی توجه ورکئی یو ډیر خوشایر دل را وړ ډیر مشاعرو کی حاضری کئی او ډیر خپل انداز لري ډیر خپل لیک کئی اختر علی اختر در شکای اختر سے تقواد کن کی راجی او دن سر اختوری شیم میں چلو کی شروع کم پنامہ دفتے سے بخمی کی وغیر آنے دیل کو مزوری ہو جیخان پنامہ شکو دے بلے نہ راکھ رہا دو نظار شروع سوری نمبا کی شامل دے ملاغی مناسبت سر یو غزل نما نظم دے چی مرک خود پخاو دے ویشت پیر دارو درو مر خود په خاوره د وحشت پیره دارو درو و ژوند یې رانه راکړو خو د ژوند دوام دې رانه کړو مر خود په خاوره د وحشت پیره دارو درو و ژوند یې رانه راکړو خو د ژوند دوام دې رانه کړو او زه دې په بانه د یو دانې د سیالو وستم زه دې په بانه د یو دانې د سیالو وستم وروستو د ازمیخ په ساره اوږد ګام دې رانه کړو زری په باندې یو دانې د سیالو وستم فرستو د ازمیخ په ساره اوږد ګام دې رانه کړو او ته خو پی خپه شوې خو ای زما جانان ربا ته خو پی خپه شوې خو ای زما جانان ربا او پلن شکم دې راکړو خو ښکار پیام دې رانه کړو ته خو پی خپه شوې خو ای زما جانان ربا پلن شکم دې راکړو خو ښکار پیام دې رانه کړو او زره وزور شنیدلې ځواني جان او جانان هر څو زره وزور شنیدلې ځواني جان او جانان هر څو خو دا د رنګینو نه ډک ژوندون تمام دی رانه کړو او زه خو خپله ستا د تحریک غټ غونتې شاهکار وم زه خو خپله ستا د تحریک غټ غونتې شاهکار وم خو سره غرمه دې راکړل سکڼې ماښام دې رانه کړو زه خو خپله ستا د تحریک غټ غونتې شاهکار وم وسره غرمه دی راکړ اسکانې ما خام دی رانه کو او غټه می خانه او ډ خونه دی راو بخل غټه می خانه او ډ خونه دی راو بخل خو وی شي کنجران کوي مخلص خيام دی رانه کو غټه می خانه او ډ خونه دی راو بخل خو وی شي کنجران کوي مخلص خيام دی رانه کو او زه دې تش په نوم باندې اختر کوم اختر چلته دی زری تش په نوم باندې اختر کا مختار چرته دی نوم دی را لرا کو خود نوم مقام دی را نه کو زری تش په نوم باندې اختر کا مختار چرته دی نوم دی را لرا کو خود نوم مقام دی را نه کو دی ملګری را تاسو وی دا باندې په واسطه جی ملک د پښتنو نو دی میراث را لته پلان کو ملک د پښتنو نو دی میراث را لته پلان نو کی اوسو کی په کلم نو کی اوسو کی په دستار نو کی نو پاتې پر اخزن او پر احبر کې فرق هیڅ نه دی پاتې پر اخزن او پر احبر کې فرق هیڅ نه دی او یو بده پلار لږی او بل بده پخار لږی نو اې د پاتې پر اخزن او پر احبر کې فرق هیڅ نه دی یو بده پلار لږی او بل بده پخار لږی نو اې د کلو خلق لا تر کې سادهګان به یو اې د کلو خلق لا تر کې سادهګان به یو مر کافل را د خپل کلی سردار لږی او اوس خود خپل خپل کې جيبي غني شي وي دي اوس خود خپل خپل کې جيبي غني شي وي دي او تا به اقرار لوتي او ما به انکار لوتي سمره به وسیده د پښتون په سینې لا بادا سمره به وسیده د پښتون په سینې لا بادا او خلق په تیار لوتي خو موږ سم په سار لوتي او د دانش سیب د پاره چې ته د کیمرا دی ګول ټول خلق دی ولوتو که ته کوم ایران ګول ټول خلق دی ولوټو ما خو به مه هر بد اختر خو دا اشغار نه ته د کبیر اغلی ګول ټول مه بل دی ولوټو ما خو به مه بل بد اختر خو دا اشغار لږی ډیر زیاته مننه ستا په خایس به یو بهیر جوړوم یاد ساته تا په خایس به یو بهیر جوړوم یاد ساته او د دې خپل درد نه به تصویر جوړوم یاد ساته د
د چا کوڅه کې بيدا سي بینوا نه پریدم بلر ارمان له زنجیر جوړو یاد ساته او زما زما بابا جان د خپل سر په بایا دې پښتنو له بد تقدیر جوړو یاد ساته او ستا په پلونه می قسم دې پښتنې ما بوبي ستا د دشمن کربا ویر جوړو یاد انور دې تهر زمونږ ته ډیر راغلی ډیر خپل ګری سار ته تفاق کوم چې راځي او خپل کلام بسم الله الرحمن الرحیم جناب صدر او قوم علی و سلام علیکم د صدر سے په اجازه یو شعر ډالای کوم دانش سے دا کیفیت د هغه وخت څنګه بیان کړم کیفیت د هغه وخت څنګه بیان کړم خپل جبه چې جانان په خپل کې راځي او زیبل د بیو د نسوار او پلاس و مالونا دبیو دا نسوار او پلاس و مالونا خوالی دی که دا پوزی پاکی دل دست پوزی بل او پخوا بای ساتلا دا تقوی و دیندارین پخوا بای ساتلا دا تقوی و دیندارین خو سر خواه تا دا گیرش و ساتل دست پوزی بل او اول اول با اولو خوراکونه په تالو او رقیبو کې اولو خوراکونه په تالو او رقیبو کې تالو او رقیبو کې خپل خوړل دسپوزیبل دا بل مختصر شان غزل دی خلقونه نفرت کوي زمړه خلقونه نفرت کوي زمړه تمه د جنت کوي زمړه خلقونه نفرت کوي زمړه خلقونه نفرت کوي زمړه تمه د جنت کوي زمړه خلقونه نفرت کوي زمړه تبه عبادت کوي زمړه او مور یو درولې پسورور کیدا مور یو درولې پسورور کیدا تمه د جنت کوي زمړه او مور دې ودرولې پسور اور کیدا مور دې ودرولې پسور اور کیدا تما دا جنت کاوی زمړه ترګي دي کاسيري د منګت پشان ترګي دي کاسيري د منګت پشان ارچا ناجت کوي زمړه او دغه کولی چې یو ځای چرته وینی دغه کولی چې یو ځای چرته وینی هرنګ شرارت کوي زمړه او دین دي تابې کړه د خپل ځان ګورا دین دی تابې کړه د خپل ځان ګولا دا څنګه شاعت کوي زمړه او لور چې داوا چرته کیوي لور چې داوا چرته کیوي نه پټ پټ اشاره کوي زمړه ډیر مړه سر سر کې تمه دوه درې دلې وې مې زمړه خو هغه نه ته سر سے بھی خبر اکڑا ماتے ہو دوٹا پیرا یادی پی دوٹا پیواما ہو ابو ذر امبار وڑو کے شاعر دے مزاہم لیکی وام چی پا مختصر وقت کی رکھ پلا خبر ہو کی خدایا گرگوری تور مکی خدایا گرگوری تور مکی جی نکائے سپین خلی اوڑی او تور روڑینا او جانان پخلی کی جب اغواری جانان پخلی کی جب اغواری پخوند نہ دے پل کلم جاری کری اب ادھر تفاق کو بار نہ معصوم چاہے لب وقت بچے گا ہوگا پچھانا
بسم الله الرحمن الرحیم سو شیرونه دی چې د دلسړی په سر سلې پکار دی د دلسړی په سر سلې پکار دی او د نرسړی ټول جوان خولې پکار دی او تل چې مینا پکې وی او نفرت نوی تل چې مینا پکې وی او نفرت نوی مونږ له داسې او جدا کله پکار دی تل چې مینا پکې وی او نفرت نوی مونږ له داسې او جدا کله پکار دی او ما ته وای چې ته ورش خپل نزی ما ته وای چې ته ورش خپل نزی دی جهاد له مولا ته له پکار دی ما ته وای چې ته ورش خپل نزی دی جهاد له مولا ته له پکار دی کلی لګ دی او ماین ور باندې ډیر دی کلی لګ دی او ماین ور باندې ډیر دی هر سړی له جدا خپل پکار دی کلی لګ دی او ماین ور باندې ډیر دی هر سړی له جدا خپل پکار دی او چې خبرې کوي غوږ ورته څوک لګ دی دانش چې خبرې کوي غوږ ورته څوک لګ دی دغه خوار غریب خو بیا غلی پکار دی چې خبرې کوي غوږ ورته څوک لګ دی دغه خوار غریب خو بیا غلی پکار دی او چې د یار د خولې جوټه وي ابو زرا چې د یار د خولې جوټه وي ابو زرا دغه جام خو په یو ساس کلی پکار دی چې د یار د خولې جوټه وي ابو زرا دغه جام خو په یو ساس کلی پکار دی د درمان څخه په غوښتنې سره یو غزل وایم چې زړه سوی مازغه سوی نظر سوی زړه سوی مازغه سوی نظر سوی او مینه زموږ ژوند دی که څوک هر څه وایي زړه سوی مازغه سوی نظر سوی او مینه زموږ ژوند دی که څوک هر څه وایي او مونږ د دې ښکلو سره مینه کوو مونږ د دې ښکلو سره مینه کوو ښکلي چې مونږ وویني اکثر څه وایي او راشه کنه د دننه څه ووي راشه کنه د دننه څه ووي او راشه کنه پیره دی به هر څه وایي راشه کنه د دننه څه ووي او راشه کنه پیره دی به هر څه وایي ما خو روزي ډېره موده ونی وي ما خو روزي ډېره موده ونی وي وګوره چې خلک د اختر څه وایي ما خو روزي ډېره موده ونیوي وګوره چې خلک د اختر څه وایي او ټیک ته چې مړه ګېډه پارسي وایي دانش صاحب ټیک ته چې مړه ګېډه پارسي وایي لږ خو تپوس کړه چې نه هر څه وایي ټیک ته چې مړه ګېډه پارسي وایي لږ خو تپوس کړه چې نه هر څه وایي ټیک ته چې مړه ګېډه پارسي وایي لږ خو تپوس کړه چې نه هر څه وایي او ما خو یارای ته ځان تیار کړی دی ما خو یارای ته ځان تیار کړی دی ری بار ته پوسکه چې دلبر څه وایي ما خو یارای ته ځان تیار کړی دی ری بار ته پوسکه چې دلبر څه وایي او وکی رقیب ته غلی وویل وکی رقیب ته غلی وویل وی راشه کنه یار دا گزر څه وایي وکی رقیب ته غلی وویل وی راشه کنه یار دا گزر څه وایي ډیر مننه اپرین په تاسو باندې او ډیر ډیر اپرین په دانش سے باندې وام چې د درمو داسې وسره دای کوي د ماچوم ډیر خپل ساده باد شاعری دی وخت کې په شاعرۍ کې اتي اتي بد یارانه پټای نه غوړي د خبره خبره خبرې وکړي ډیر مننه په مونږ سره ډیر خو شاعران دي او تاریخ مشال راغلي دي د ګوټي مانیره نه تاریخ مشال ته پات کوم راځي ډیر خپل دلمې ډیر خپل برتر دی او ډیر خپل تخلیق کوي تاریخ مشال ته نظر وکړو بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول فراغلی مې منو ته او بخاله توګه دانی سر ته ان کله وایم تیر هفته کې موږ ډیر د تری دانی سر سره یو تصویر ورکړو په فیسبوک باندې نو یو ملګری راته دلان نیولې کې چې دانی سر زمونږ دی نو زه ورته د نننۍ مشاعرین او د صحابه ته په لیدو راتګ باندې د دانش صاحب د مینې دا پیغام ورکړو چې دانش صاحب د صحابه دی او زمونږ دی یو دوه شعرونه دي چې خمار خمار په ځمکه له خماره پرېوته
خمار خمار پزمکا لخمار پریوتا و ماویل گین سپگمی لخبل مدار پریوتا خمار خمار پزمکا لخمار پریوتا و ماویل گین سپگمی لخبل مدار پریوتا او یو ڈشل یارانو او دخان دکور ڈشل و ڈسر یارانو دخان دکور ڈشل و ڈسر یارانو مرغی زمون پکور کی دچینار پریوتا نخان د کور ډشلو ډس سره یارانو مرغۍ زموږ په کور کې د چیناره پرېوته او غزل څو شعرونه دي چې تیارو کې وم لوی شوې د رڼا نه یریدم تیارو کې وم لوی شوې د رڼا نه یریدم یو وخت داسې راغلی و له ځانه یریدم یو وخت داسې راغلی و له ځانه یریدم او زما د سر قاتله خبر وم ته مې وژنې زما د سر قاتلا خبر وم ته مې وژنې ستا مرګ راته آسان خپله نه یریدم او بعضې وخت کې به خوږو خوږو یارانو بعضې وخت کې به خوږو خوږو یارانو زه پرېښودم په دې چې زه ګناه نه یریدم مننه او کلام دی چې که سمندر شراب شراب وي نو فساد به جوړ که سمندر شراب شراب وي نو فساد به جوړ ګناه که نه وي شکر د پیغلو پښتنو چې لوپټې خوشتنې شکر د پیغلو پښتنو چې لوپټې خوشتنې خپلې رخسار که بې حجاب وې نو فساد به جوړ و او زړه کې څه دي یاره زړونو نه مولا خبر دی زړه کې څه دي یاره زړونو نه مولا خبر دی یاره که زړونه بې نقاب وې نو فساد به جوړ و او زما فطرت کې خاموشي وه ځکه خادمه زما فطرت کې خاموشي وه ځکه خادمه زه که زما خوله باندې جواب وې نو فساد به جوړ و او تا چې څه وکړو یاره ستا خوښه زما خوښه ده تا چې څه وکړو یاره ستا خوښه زما خوښه ده زما که ځان له انتخاب وې نو فساد به جوړ و مهرباني تا چې څه وکړو یاره ستا خوښه زما خوښه ده زما که ځان له انتخاب وې نو فساد به جوړ و قلم کتاب باندې زه کړمه بدنام مشاله قلم کتاب باندې زه کړمه بدنام مشاله او کله په غېږ کې مې رباب وې ډېره مهرباني غزل څو شعرونه دي چې غم لړلی هر لفظ لفظ بې حساب دی غم لړلی هر لفظ لفظ بې حساب دی ما لیکلې په دې خپل ژوند یو کتاب دی تصویلې د عنوان هسې هېږي اسویلی د عنوان هسې هېږي محبت ما غوره کړې د دې باب دی او هر سړی تر خپله وسه یم وژلې هر سړی تر خپله وسه یم وژلې زړه مې ملټوه خدای زده چې کباب دی او که ښایست د ښاپېرو په نوم یادېږي که ښایست د ښاپېرو په نوم یادېږي ستا کوڅه زما د پاره کوه کاب دی او یقین نهي پرښتې که ګوتې راوړي یقین نشی پر اختی که بوتی راوڑی ما خوڑلی که دنیا دمرا عذاب دے یقین نشی پر اختی که بوتی راوڑی ما خوڑلی که دنیا دمرا عذاب دے او کب دوڑے دخوار غریب دلاس دروڑی سمر خزمون دکلی خان نواب دے او ست پوس مگڑ بیا بیا دمڑا استرگو تپوس مګړې بیا د مړا او سترګو پاړ د شونډو مې ښکاره د سوال جواب دی ستپوس مګړې بیا د مړا او سترګو ستپوس مګړې بیا د مړا او سترګو پاړ د شونډو مې ښکاره د سوال جواب دی او تا خو خندل پکړاس کړس او لاړې تا خو خندل پکړاس کړس او لاړې یو سب سایل در پسې هاغه شان بیتاب دی ډیر مننه د منتظمینو یو جهان مننه کوم ډیر خوندور مشاعره ده ډیر خو سیستم د بیجلی لاړه یو سات کې هر څه بیا کشان دي شو ډیر مننه د وقار او د هغه د ټولو ملګرو یو جهان مننه کوم هر پیغله په خپل کور کې خاپیرای ده هر پیغله په خپل کور کې خاپیرای ده او هر یو کور په پښتونخوا کې کوئی کاپ ته او په سینه باندې ځان له ځای پیدا کړو کومو زلفو کې د مخ کړې تواک ته د پنځپیر دراغلې اوسامه تاثیر ماشوم
چی نیدار شاه منصوری د وفات نه خبر شو نو سلوی غدلونه د نت کرا ټول کړیو په او پای کې نکړیو مالې راړل وی چې کتاب چا خوئی نو کې دې شي دا په کې نوی ډیره مننه د تاثیر په وفات د کوم کې راځي یو جهان مننه بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نلاول خو بغزاده دانش سیب تا او غی سر راغلو ملمنو تا شاه منصور ته برات اکمانی بخیر راغلی وایم او بیان دلیب سیب لا او د نزار شاه منصوری سیب رور بلال لا او د شاه منصور دی پختنو خلقو لا داد ورکوم چی دوم رخ کلی او زبردست مشاعره د نزار شاه منصوری بیاد کی را اونڈک لا شیر بدر توایم شیر دی چی چی دا زولی جوانده یم چی دا زولی جوانده یم چی نزار مرد زما یار بل غزل لی دا غزل نمخ کی اسو شیر نواما چی دا زلن یارا تا پا اندازه و باسم زلن یارا تا پا اندازه و باسم او نن دا خپل ارمان دا جنازه و باسم او دانش سیب کل کل دا زلگی می دوم رتنگ کل کل دا زلگی می دوم رتنگ دی وایم زلد زان نپنی زو باسم او کل کل دا زلگی می دوم رتنگ دی وایم زلد زان نپنی زو باسم او زلن یارا تا په اندازه واسم او نن د خپل روان دا جنازه واسم کل کل دا زړګې می دومره تنگ دی وایم زړه د ځان نه پنی زو واسم او بل غزل یو سو شیرون در قوام شي سپرلې راغې ملګرو زبا بیا لیونې کیګم سپرلې راغې ملګرو زبا بیا لیونې کیګم او زدا زلې بتا بس آشنا لیونې کیګم او شیر دی چې یار په دې خار کې لیونې به کتر شوی دی یارا به دی خار کې لیونی به قدر شوی دی وسلری چر تزم بس هرا لیونی بیگم او دانش دی بو شیر دی چی چرته چ زلال شما سرلی اخ کولا گانی دی چرته چ زلال شما سرلی اخ کولا گانی دی نو سو بلم چ زو سو کولا لیونی بیگم او ما ته حول نا او کلی بیا او خان دی اقرار ما ته حول نا او کلی بیا او خان دی اقرار او کلی بسند یار استا په دې حدا لیونی کیګم او شیر دی چې سمر بسرلی می ویل تان نو تیر کړی دی سمر بسرلی می ویل تان نو تیر کړی دی کدا ځل را نغلی پر خیال لیونی کیګم